हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। څنګه چل رہے دی ویڈیو کی ڈسپلے پراپرٹیز देखो इनलाइन ब्लॉक एलिमेंट पेज नो चूँकि ऑलरेडी वहाँ पे HTML की कवर करे दे कागज वीडियो तस्ने के लिए आगा तस्वो करे तस्में इनलाइन ब्लॉक एलिमेंट पेज नहीं और अगर संग की अगर पर डिस्प्ले प्रॉपर्टी बने की जो डिस्प्ले प्रॉपर्टी संग इस्तेमाल की द टूल नमक की जो यो पैराग्राफ टैग अखलमा पी टैग और पागी को था लोरम एप्सम मुतलिक कम ठीक था और देजी की दजी कम माता पैराग्राफ ते अगर शो की सही था inline او block element داسې و چې کم یو element زما سره full size اخلي سکرین هغه زما سره block element او چې کم یو full size نخلي content امر size اخلي هغه inline element و لکه څنګه چې ما د بټن example ورکړو کنه چې جو add ولیکم او د زما سره د ځکه د content مطابق space نسی کړی دي نه بعض نور څه لیکل غواړم سبل څه لیکم لکه جو span ولیکم او په دې کې تو لیکم چې سو ټیکس مو ته ولیکم دا بل دی خاطر راشي نو دا زما سره انلاین الیمنت ټیک دا دا انلاین الیمنت ته بر پیراګراف چې کنه هغه زما سره بلاک الیمنت ټیک دا ها وس انلاین الیمنت او بلاک الیمنت چې دا بیسیکلی چې اپلای کیږي دا په ډسپلی پراپرټی باندې اپلای کیږي ټیک دا زه راځم را سوچ نمخ کې دی پی ټیګ له یو سټایلینګ ورکوم صحیح دا او په دې کې د زویم چې بارډر 2 پکسل solid blue ٹھیک تھا نو بارڈر زما سره 2 پکسل solid blue هغه سو الیکشن دی پیډینګ بوله ورکما ٹھیک تھا پیډینګ مولا ورکو 5 پکسلز د هر یو سایډ نه په پیډینګ واخلي ټیک تھا چونګي سیوا به کما ټیک دا 15 پکسلز به بالکل برابري ها واز د انلاین الیمنت ته کا بلاک الیمنت ته د څنګه په طریقې څنګه ماته سوي اجازه سره فول سایز نه سي د دوجنه دا بلاک الیمنت ته خو د چل کوم چې زو د دې الیمنت نه د الیمنت دا جو انلاین هم جوړول شم او بلاک هم جوړول شم ټیک ته هغه د ډسپلی پراپرټی باندې جوړول شم زما سره پراپرټی ډسپلی په ډسپلی کې ولزو ورکوم زو ورکوم بلاک ټیک ته نو زما سره چې کوم د تاسو ښکاری بلاک الیمنت دی څنګه چې هغه ډیفالت هم بلاک الیمنت نو دا مال ورکو بلاک نو د مطلب دا چې ډسپلی بلاک شو زما سره الیمنت شو بلاک شو خو دلته کې زو انلاین ورکوم ټیک ته نو دا به زما سره شي دا وایي زما سره انلاین الیمنت ځکه د دې سایز هغه کچو کزو د دې نه لکشن ټیکس کومه لکه ټیکس پکې پاتې کوم نو دی بس د کنټینټ مطابق سپیس په نسی دا ډسپلی پراپرټی باندې مونږ یو بلاک الیمنت نه انلاین جوړول شو د انلاین بلاک الیمنت جوړول شو لکه سپین زما سره انلاین الیمنت دی او پرې کې وته سیم دغه ټیکس پرې کې وته اخلم ټیک دا او پرې کې مو دا وغه سونه دی بری خاطر راشي ولی خاطر لږه چې ما پی ټیګ نو شون کې پی ټیګ ډیفالت بلاک الیمنت نو ما دا غیر جوړ کو انلاین الیمنت جوړ کو د څه په ذریعہ باندې ډسپلی پراپرټی په ذریعہ باندې دلته کې سپین لکه زور کما ډسپلی بلاک ول ور کما نو چونګ دا انلاین دی نو د بلاک شي دی دغه لاندې براشي صحیح ده او د لیبل شنت بارډر ور کما چې لکوټي برابر ښکاری ټیک ده نو دا بلاک الیمنت اتوماتیکلی لاندې رالو صحیح ده دا اوس ډیر زیات خراب رالو نه دی د موږ پیډینګ نه بلکې مارجن ورکول شو ټیک ده مارجن ماینس ټاپ پر ورکو 10 پکسلز دی به خبرو لاندې ورکو شي بلکې ورکول 20 پکسلز ټیک ده نو دا دغه سپین ټیګ سو سپین بیسیکلی ډیفالت د انلاین امراغین جوړ کو بلاک الیمنت ټیک ته نو ډسپلی پراپرټی په ذریعہ باندې مونږ یو بلاک الیمنت نه انلاین جوړول شو د انلاین نه بلاک الیمنت جوړول شو ټیک ته خو د ډسپلی پراپرټی سونه د ډسپلی سونه ویلیوز دي زما سره مختلف ډیر شي ویلیوز دي څنګه ما ورکو چې زما سره څه د بلاک ته انلاین ټیک ته نو بس پی خو چې دی پی یا کنټرول زد دا واپس راولا ټیک ته او صحیح ده وز دا پی ټیګ نه پی ما ډسپلی انلاین ورکړ دا وزو کم بلاک سبا کم بلاک میکړه دا بلاک شولو صحیح ده بلاک لمونګه ویډ او هایټ مونږه ورکول شو ټیک ده 50% د دې ویډ شولو ټیک ده خو کپرس کړه زو انلاین کما نو د دې ویډ مونږ نه شو ورکول ولې ځکه چې انلاین الیمنت مونږه ویډ نشو ورکول د دې د وجنه چې کله یو انلاین الیمنت هغه زو ویډ ورکول غواړم نو هغه لپاره به پراپرټیز معلومه انلاین بلاک چې کله انلاین بلاک ورکوم نو د به زما سره ویډ 100 د 50% به ویډ واخلي او الیمنت به سي انلاین الیمنت به ټیک ده بلاک الیمنت بنئ څنګه ولي که زو د ځکه و د زو د ځکه بټن واخلم ټیک ده نو بټن د دې خو د ځکه راشي په دې ځکه رالو ټیک ده نو دې مطلب دا دی چې د زما سره دونه سپیس خو ونی وځکه چې ما ول ویډ ورکړلو خو د انلاین الیمنت ټیک ده
که دا پرس که بالکل بلاک وي نو دا بټن به چېرته راکوز شي بټن به مکمل لاندې راکوز شي ودله چې کله بلاک الیمنټ د هغې نه نیکسټ ټیک چې هغه لاندې راکوزېږي چې کله انلاین الیمنټ نیکسټ ټیک د هغې په خوا کې راځي صحیح ده دلته کې زه کوم چې انلاین بلاک ټیک ده صحیح ده اوس فی الحال دا بټن زه ریموو کوم بټن مې کړلو ریموو او انلاین بلاک کې زما سره ټیک ده دغه شانتې په ډسپلی کې دوه پراپرټیز نور استعمالېږي هغې ته فلیکس او ګریډ فلیکس او ګریډ څه کار کوي داسې چل کوم چې په دې کې یو ډیو اخلم او په دې کې ورته کلاس ورکوم class of flex minus container ټیک ده flex container مو ورکړلو او په دې کې مو د پی واغېستلو چې لکه دې کو ته وایم چې item 1 ټیک ده او بل پی ټیک مو واغېستو هغې ته ورته وایم چې item 2 ټیک ده یو بل پی ټیک مو واغېستو په دې کې ورته وایم چې item 3 صحیح ده دا مې څه واغېستو item 3 مو واغېستلو ټیک ده اوس دا ډیو چې دی که نه دا ځای کې دا item 1 item 2 item 3 زما سره اټومیټیک راغلو او پی ټیک له ما ورکړی د بارډر مې ورکړی د اټومیټیک بارډر هغه بارډر بلو اخیستلی صحیح ده اوس چې کوم زما سره دا فلیکس کنټینر کلاس دی کنټینر ټیک ده زه چل کوم دې له ډسپلی پراپرټي ورکوم فلیکس څه مو ورکړلو ډسپلی پراپرټي مو ورکړه د فلیکس نو چې دا ما کړه فلیکس ورکړه نو تاسو د دې چینج وګورئ په دې کې څنګه چینج شو د دې په دې کې څه بدلون رالو په دې کې دا بدلون رالو چې زما سره item 1 اول رالو دویم د بعد item 2 رالو او دریم item 3 رالو حالانکه زما سره د پی ټیګ دی زما سره سره بلاک الیمنٹ د پکارو چې لاندې راغلی خو د فلیکس سره دا کار کیږي چې کله د پیرنٹ ټیګ د پیرنٹ دا زما سره ډیو دی دا ډیو پیرنٹ ټیګ دی ټیک ده چې د پیرنٹ ټیګ له زه ورکم چې دا زما سره شي فلیکس ټیک ده نو د دې چې کوم چایلډ ټیګز دی صحیح ده هغه به د په هاریزنټل کې برابر شي ټیک ده هر یو هغه به هاریزنټل ته راشي صحیح ده که اوس په دې کې زه یو بل پی ورکم او په دې کې ورته وایم چې item 4 نو item 4 په دې کې به راشي ټیک ده صحیح ده دا زما سره د فلیکس دی ټیک ده ډسپلی پراپرټي یو کار دی چې دې کې یو پراپرټي د فلیکس دی ټیک ده ښه دویم پراپرټي په دې کې دا ده که نه فی الحال دې له چې صحیح ده دا خو فلیکس شولو زما سره ټیک ده دغه شانتې دا زه کاپي کوم دا مې کړلو کاپي او دلته کې مې واپس پیسټ کړلو او په دې کې ورته وایم چې ګریډ کنټینر دا زما سره څه دی دا زما سره یو کلاس دی ګریډ کنټینر صحیح ده ګریډ کنټینر زما سره څه دی یو کلاس دی ټیک ده اوس دغه شانتې په دې کې یو بله پراپرټي ده هغې ته مونږ وایو ګریډ ماینس کنټینر ټیک ده او په دې کې ولا ډسپلی که زه بلاک ورکړم نو دا خو اټومیټیکلی چونکې بلاک دی صحیح ده او که پرس که زه په دې کې ورکم نن نو دا به څه شي دی به چې غیب به شي زما سره ټیک ده ولې ځکه چې ما دلته ورکوم نن چې ډسپلی مطلب ډسپلی چې دی دا نن شروع مطلب دا ته مخ کاره کوو نو د دې نو هغې ته مونږ وایو نن ډسپلی نن صحیح ده بله پراپرټي په دې کې څه ده په دې کې دا د دې دا ګریډ چې کله زه ګریډ ورکړم نو دی به ګریډ ته کنورټ شي ټیک ده اوس به تاسو وایئ چې دې ته ګریډ ته څنګه کنورټ شو دی بیسیکلی فلیکس او ګریډ کې دا ډفرنس دی چې فلیکس هر یو چایلډ ټیګ چې دی هغه هاریزنټلی ځان ته برابروي او ګریډ چې دی هغه ځان ته په رو او په کالم کې هغه ځان ته ډیوایډ کوي ټیک ده د دې سره نور پراپرټیز استعمالېږي هغې ته مونږ وایو ګریډ ټمپلیټ کالمز ورته که زه ورته ووایم نو زه ورته وایم چې 2 پکسل بلکې زه ورته وایم چې 20% او 20% صحیح ده 20% دې سپیس ونیو 20% دې سپیس ونیو دغه شانتې دیم سپیس ونیو دې چل وکړو چې دا زما سره دغه شان چې راځي داسې نو هغې زما سره کالم یې صحیح ده څنګه چې ما تاسو ته په ټیبل کې خبرې کړو او داسې رو وي نو دی رو او کالم ته بیسیکلی کنورټ کوي ګریډ دا کار کوي فردر به مونږ فلیکس او ګریډ به په ډیټیل سره ډیفاین کوو په نیکسټ ویډیو کې په نن ویډیو کې مونږ صرف ډسپلی پراپرټي وجنه په ډسپلی پراپرټي باندې مونږ څه کولی شو صرف د بلاک الیمنٹ نه انلاین جوړول شو د انلاین الیمنٹ نه بلاک جوړول شو فلیکس جوړول شو او ګریډ جوړول شو او بل څه زموږ سره او نن چې مونږ یو شی غایب کول غواړو نن نو ډسپلی پراپرټي کې زموږ سره نن داول ډېره مننه زما ویډیو کتل لپاره ان شاء الله مې لایک په بل ویډیو کې به ان شاء الله فلیکس ډسکس کوو او ډېره السلام علیکم